سبق کاری ٹولے تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعلامته ان يصح الاخبار ان يصح الاخبار به لا عنه. وعلامته ان يصح الاخبار به لا عنه. ودخول قد والسين وسوف والجزم. طالب جان دا یو سلور ټکی سبق ته خان یو ځل ورته بیا وګورئ. وعلامته ان يصح الاخبار به لا عنه. ودخول قد والسين وسوف والجزم. ٹھیک شو طالب جان دا خو لفظی عبارت شو کنه, اوس ترجمه ته وګورئ. وعلامته دا فعل علامه دا ده فعل ان يصح الاخبار به چې په دې سره به خبر ورکول سي کیږي. ان يصح الاخبار به سمانه لا عنه د دین به خبر ورکول نه سي کیږي. ٹھیک شو په دې سره به سي کیږي خبر. دا فعل یو عرض دی. څه دی؟ اسم خو یو ذاتی اسم په خپل یو سیز دی, فعل په خپل یو سیز نه دی. دا په کوم کې پورې قائمی چې هغه کړی نه دانی فعل داسې یو سیز نه دی چې ته موږ ته خولی شي چې دغه دی. فعل داسې یو سیز نه دی. اسم خو د یو سیز نامه ده, د یو سیز یو حیثیت دی. ٹھیک شو که نه؟ اسم به ذاتې خود یو سیز وي. اسم چې دی که نه جوهر قائم به ذاتې هی ورته وایي. څه ورته وایي؟ جوهر یو ذات ته چې په خپله ولاړ وي او په خپله به ذاتې خود د دې یو وجود دی. او فعل چې دی نو دی بل چا پورې قائمي چې چا کړي نه نو دی لکه هېڅ حیثیت هم نشته. قائمې به دی عرض دی, قائم بلغیر ورته وایي. څه شی دی؟ لکه سپین رنگ نه دی. اوس خو سپین رنگ شي که نه, خو دا سپینوال نه دی. سپینوالی نو دا بغیر د دیوال نه وي, هېڅ حیثیت نه لري. داسې یو مثال دی لکه د شینوالی په دې پاڼه کې نه دی. پاڼه بیل شي دی, شینوالی بیل شي دی. نو د شینوالی خپل حیثیت نشته که پاڼه ورسره نه وي. مالله دا مثالونه دي بس. ٹھیک شو. ودخول قد او چې قد پی څه شي دا قد په چا داخلېږي؟ په فعل به داخلېږي. صحیح شو. او دارنګې د سین داخلېدل, د صوفه داخلېدل او د جزم داخلېدل دا د چا علامې دي؟ د فعل. ٹھیک شو. دا خو لفظي ترجمه شوه. ها څه شو؟ اوس یې طالب جان تفصیل زده کړئ. ها ٹھیک شو. تفصیل په دې طریقه باندې طالب جان ما د فعل باره کې تاسو ته لنډه غوندې خبره وکړه. که تاسو پکې نور هم سیز د کول غواړئ نو ده ووایه چې په دې سره خبر ورکول صحیح کیږي. څنګه؟ د دې نه خبر نه ورکول کیږي. دې سره څه معنی؟ لکه د اسم خبره به وکړي که نه بیا به ورسره فعل ووایه نو دې سره ته د دې اسم نه څه ورکو. لکه څنګه زیدن زید چې دی زوربه ده وهل کړی دی نو دې فعل سره مونږ د دې اسم نه څه ورکو. خو ته د دې اسم نه خبر نه شي ورکولی د فعل نه. لکه ته څه نشي ویلی زوربه ولاړو, زوربه خندل, زوربه را روانو, داسې نشته. نو د دې نه ته چا ته خبر نشي ورکولی. خو د بل سیز نه ته د دې په ذریعې سره څه ورکولی شي د بیهي او د عنهو په معنی پوه شوې؟ په دې سره خبر ورکولی شي د دې نه چا ته خبر. دا یو خبره شوه. دویم مونږ ویل چې دخول و قد دا قد چې دی نو دا د چا علامه ده؟ دا ولې دا ماضي چې دی نو حال ته قریب کوي. دا په ماضي داخلېږي که نه؟ او چا ته قریب کی؟ حال ته قریب کی. ماضي خو تېره زمانه وي که نه؟ تېره زمانه خو د نبي علیه السلام هم ده, د امام ابو حنیفه صاحب هم ده, د علماء دیوبند هم ده. نو ته چې ورسره قد ولګوې که نه نو دې نننۍ زمانې ته به څه کې؟ هغه فعل به چا ته رانږدې کې؟ نننۍ دا کومه زمانه کې چې ته اوس خبرې کې. ٹھیک شو. نو چې دې ته رانږدې کېږي نو فعل رانږدې کېږي که نه؟ دې حال ته به کومه زمانه رانږدې کې؟ نو دا قد به هم په چا داخلېږي؟ ځکه د قد کار څه دی چې د ماضي معنی چا ته رانږدې کېږي؟ حال ته. نو ماضي هم فعل دی او حال هم څه دی؟ نو دا قد به په چا داخلېږي؟ ٹھیک شو که نه؟ اسم خو نه رانږدې کېږي که نه؟ اسم خو قبرونو کېږي. ٹھیک شو. یا اسم په خپل ځای ولاړ وي. او دارنګې سین او صوفا څه شي؟ سین او صوفا دا هم د چا علامې دي؟ د فعل علامې دي. خو دومره خبره ده دیکھ معمولی فرق دی. دا راضی د پاره د دې طالب جان چې د استقبال په معنی کې راضی ده. څه په معنی معنی؟ را روانې زمانې. لکه ته که نه چې صوفا اتوبو
را روان وخت کې زرد چې زه به توبه وباسم صوفته زرد چې تاسو پوه شئ ټیک شو که نه نو د را روان وخت دپاره دا ټکې څه کېږي او مستقبل چې دی دا فعل دی که اسم دی را روانه زمانه چې ده نو دا فعل دی نو کوم لفظ چې د هغې دپاره استعمالېږي نو هغه به هم صرف چا پورې خاصي فعل پورې به خاصي په اسم کښې نه شي راتلی ټیک شو طالب جان او معمولی معمولی فرق پکې بعضې علماو کړی دی چې سین استقبال قریب دپاره وي چې ډېر زر او صوفه لږ غوندې لري دا پکې معمولی بعضې علما فرق کړی دی ول جزمې ول دا جزم ولې فعل پورې خاص دی ځکه چې هغه کوم حروف لم لما ټیک شو که نه هغه کوم چې جزم راولي نو هغه چا پورې خاص دي فعل پورې نو دا جزم به هم چا پورې خاص دي بس دومره ډېر دی ښه اوس یې ترکیب زده کوي علامته مبتدا ده طالب جان ان یصح الاخبار ان ناسبه ده یصح فعل دی الاخبارو چې دی نو دا مصدر څېغه ده بهي ورپورې متعلق دی لا هر پ هطف دی عنهم ورپورې متعلق دی ټیک شو اوس ته ان یصح الاخبار وي ټوله جمله چې ده دا معطوف علیه ده ښه څه ده دا قدم پ دخول و قد دا هم پ هطف دی ټیک شو طالب جان دخول مضاف دی او قد څه ده قد ته مضاف الیه نه وایي ښه دې ته معطوف علیه وایي څه به ورته وایي او دا سین او صوف او جزم دا ټول به په دې قد باندې څه کې عطف کې نو دا ټول به د دخول لاندې شي دا ټول به داخلېږي په چا باندې په فعل باندې ټیک شو طالب جان پوه شوئ اوس څنګه چې ان یصح الاخبارو د علامت هو دپاره خبر دی دقه رنګې دا دخول و قد او دا ټوله جمله مله څه ده دی دویم خبر شو زبست دی